توحید کا پرچم سارے جہاں میں لہرایا، شرک و بدعت رسم رواج کا تو نے جڑ سے اکھاڑا، موحدین و مومنین کا تو ہے سپاہ سالار، ہر سپاہی تیرے عزت پہ مر مٹنے کو ہے تیار، پوری دنیا کو ہے معلوم کہ تو ہے شیر پاکستان۔ الحمد لله الذي لا أول له ولا آخر له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة كاملة وافرة موصلة إلى الجنة، كما شهد الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو، ولا معبود إلا هو، ولا مسجود إلا هو، ولا مقصود إلا هو، لا نافع ولا ضار إلا هو، هو أحد صمد أبد. وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا وشفيعنا وشفيع شفعائنا وأفضلنا وأتقانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق، وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق، إلى ربك يومئذ المساق. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ألا إن للموت سكرات. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أكثر الذكر هازم اللذات، يعني الموت. وقال الشاعر: الموت كأس كل ناس شاربوها، الموت كأس كل ناس شاربوها، والقبر باب كل داخلوها، بئس العبد عبد سها ولها، ونسى المقابر والبلا. اللهم صل وسلم على حبيبك ورسولك محمد وآله وأصحابه وسلم، ثم صل عليه. عزت مندو حاضرینو، ستاسو مخکې ما د سورة قیامه یو څو آیاتونه ولوستل، ورسره مې د رسول الله د احادیثونه یو څو حصې بیان کړې، تلاوت مې کړې.
د رب العزال نه دعا کوم چې د دې آیاتونو د دې احادیثو صحیح وضاحت کولو توفیق ما ترا کې او بیا موږ تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي. د آیاتونو د احادیث د مرګ د رایادولو په باب کې دي او د مرګ سختۍ او د مرګ حالت، چونکې دا مرګ په انسان باندې خامخا راتلونکی شی دی. نو پکار داده چې د کم شي نه خلاصې نه وي، د هغې دپاره انسان تیار اوسیږي، هغې له څه تیارې کوي، د هغې دپاره ځان تیار برابر ساتي. د قرآن قطعی فیصلې چې عام انسانان منی په هغې کې یو د مرګ فیصله ده. دا ټول انسانان منی که دهریان دي، که عیسایان دي، که یهود دي، که نصارا دي، خو فرق دا دی چې څه خلک د هغې مرګ نه بعد وروستو زندگی مني او څوک نه مني. د بعضې بېدینو سره مقابله هم په دې مسله کې وایي چې هغې د بعث بعد الموت نه انکاریانو، د مرګ نه وروستو زندگی نه تسلیموله. عام مسلمانانو به دا نظری چې د مرګ نه وروستو بیرته بل ژوند د انسان دپاره شته. الله وایي څنګه چې مې دا ژوند درکړی داسې یو بل ژوند را روان دی او هغه په ما ډېر اسان دی، تاسو به بیرته را ژوندي کړم. د دې ژوند حساب کتاب به د څه په هغې کې کېږي. خو خبره ده چې د مرګ نه انکاریان څوک شته نه. د هرې طبقې والا خلک مرګ مني او دا هم یو منلی شوی حقیقت دی. قرآن دا واضح کړی چې په دنیا کې د ټولو نه لوی غم د انسان دپاره دا مرګ دی. هر قسم تکلیفونه راځي واپس لاړ شي، خو د مرګ د ساه د وتلو چې کم بد حال دی او کم تکلیف دی او کم سخته ده، دا د دنیا په یو مرض کې او په یو بیماری او په یو غم کې نشته. دا هغې ښکاره ثبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمان دی. ولې د عامو مؤمنانو به په دې باندې عقیده وي چې د رسول الله فرامین دا حق او سچ دي. د رسول الله په فرامینو کې فرمایي چې الا ان للموت سکرات، د مرګ ډېرې سختې دي. مرګ چې د انسان نه روح جدا کیږي، دا د روح جدا کېدل د انسان نه دا ډېر سخترین شی دی. ابن قیم رحمه الله د سوره عصر په آخر کې ذکر کوي، وایي کله چې په انسان دغه حالت راشي، کله چې د بدن نه روح جدا کیږي، دا د دنیا نه ځي آخرت طرف ته سفر شروع کی. نو په دغه وخت کې چې د دنیا څه لذتونه دي، څه خوندونه دي، څه مزې دي، څه چرچې دي، دا ټولې ختمې شي، د انسان له هېڅ شی مزه نه ورکوي. وی اغا فرمائی وی کل لذت تفترق بافتراق الروح عن البدن، کل لذت تفترق بافتراق الروح عن البدن، تمام لذتنا، تمام خوندنا، کاغا خوند مال لے، کا خوند اولاد دے، کا خوند بی بی، که خوند نوکری او د چاکری او د صدارت او د وزارت دی، هر قسم خوند که تا ته حاصلي، خو کله چې تعالی د مرګ فرشته راشي دغه خوندونه بستانه ختم شي، خو یو خوند به پاتې چې الا لذت العلم والعمل، علم دې کړی په هغې دې عمل کړی، دغه خوند بیا تا ته دغه ځای کې هم پکارېږي. دغه ځای کې بیا دونه سخته نه پتا. او الله انسان ته قرآن کې وایي وجاءت سکرة الموت بالحق، راوز د انسان لرا، دا انسان راوز د مرګ لرا هغه حق خبرو ته چې د به انکار کاو. ذالک ما کنت منه تحید، اے انسان دا مرگ اغا شے چی تا داغی نا پٹے دلی، تازان دا دینا بچکاو را بچکاو. د انسان د پاره به ټول حقایق پس د مرګ نه بیا ښکاره شي.
بیا د مسلمان د روح د قبض کېدلو په باره کې چې کوم احادیث راځي نو هغې کې بشارتونه دي، خوشخبریانې دي، زیری دی مزید د انسان دپاره. او فاسق فاجر بيدینه چې داغه نه کله روح قبض کیږي قرآن هم داغي تذکره کوي، احادیثو کې هم داغي تذکره ده. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائك، اے نبی که ویني تاغه وخت کله چې د ملائکو نه کله چې ملائکې د کافرو نه روح اخلي، روح دې راوباسي، هغه وخت که ته ووینې اے نبی څه عجیب وخت دی، څه ناشنا وخت دی. یضربون وجوههم وادبارهم، الله وی د دې کافرو مخونه به وی دا ملائک په سپېړو باندې به وی، مخ باندې به ولر باندې کړي، وادبارهم ملاو شاو کوناټي به ولوي په سپېړو باندې. هغه ملائک غلاظ شداد لا يعصون الله، هغه سخوی دي، هغه کلکی دي، هغه مضبوطی دي، هغه د الله د حکم خلاف نه کوي. اته الله ویلی چې د بنده صدا سے وکا. او بیا ته وی اخرجوا انفسکم، روح دی راوباسا، په سپېړو سپېړو کې تی روحونه راوباسي، په سکون او پلتو کې تی روحونه راوباسي. وی اخرجوا انفسکم، نن دی وی سارا بار کا روح دی را بار کا. اليوم تجزون عذاب الهون، تا تنن سپک سزا ملاویگی، در رسوائے سزا ملاویگی. د انسان د روح د وتلو سره سره د عمل اغه نتیجه د تر رسیږي. که بد عملونه کړي بس په بدو باندې سر شي، او کو نیک اعمال کړي نو په خو باندې سر شي. خوشاله یو خاندي، الته ملائکه ویني، غلمان حوري ویني. او کله چې دا بد عملی فاسق فاجری گناهونه زیاتی نیکی کمی، نو پرشتي په وهلو وهلو باندې روح قبض کوي. او ته وی اخرجوا انفسکم اليوم تجزون عذاب الهون، نن تا ته سزا ملاویږي، سخترین سزا تا ته ملاویږي. بل زه قرآن وی د انسان د روح تذکره کوي. وی کلا اذا بلغت التراقیہ، نه د داسې څنګه چې د خلکو ګمان دی چې ایش ماش دی، مزید او چرچی دی او خوندونه دي. الله وی دا ګمان دی غلط دی. اذا بلغت التراقیہ، کله چې د سا د دې مرۍ غوټې ته راورسیږي. وقیل من راق، دغه وخت کې به وویلی شي آیا څوک شته چې دم واچوي، څوک دم اچونکی شته چې راشي او زمونږ په دې مړي باندې لږ دم واچوي. ولې کله چې د انسان ټولې لارې بندې شي نو هغه عموما دا وایي یاره وایي د الله اسرې ته به پرېږدو څوک دم والا به راولو، نو د ده نه ټولې لارې ورکې شي، خطا شي. وایي وقیل من راق، آیا څوک شته دی چې دم واچوي؟ الله فرمایي فلولا ان کنتم غیر مدینین، اے انسانانو کو چرې تاسو د چا په اختیار کې نه وئ، اختیار هم خپل ایش ماش کوي، د ژوند اختیار ستاسو خپل. ستاسو دا خیال دی او په دې سوچ فکر کې پراته وي چې مړه څه به کېږي، خپل ژوند دی تېرېږي به. نو ترجعونها، الله وایي زه دا روح ځان ته را واپس کا، ته ځان ته دا روح را واپس کا، زه یې درنه اخلم. الله وایي وقیل من راق وظن انه الفراق، یقین بے راشی د انسان چې دا وخت د جدای دی. اوس به زه د دنیا نه ځمه، بچي به پاتې شي، بیبي به پاتې شي، مال جیداد به پاتې شي، گاڑی به پاتې شي، بینک بیلنس به پاتې شي، د دنیا عیش و عشرت به پاتې شي، ټول خوندونه به ختم شي. وظن انه الفراق، دا وخت اوس د جدای دی. والتفت الساق بالساق، یو پنډۍ به د بلې پنډۍ سره ملاو شي. روح چې کله د انسان نه وځي دا ډېر په سخته کې، نو دا د خپل بدن له تاو ورکوي، زور ورکوي، زور ورکوي، ان تر دې چې د خپې وغځوي. لکه چې کله ستړی ستوماني وباسي که نه، نو دا یو پنډۍ د بلې سره یو کی. خیال کوئ دغه وخت کې چرته مړي ته
دا د چانه چې روح وځي چېرته د هغه د طبع خلاف څه کار ونه کوي ګوره که چېرې یو وارې د باندې وکړو ګوره هغه وارې هم ډېر خطرناکي هغه هم بیا ډېر زیات زوروري ډېر داسې شته واقعات راغلي دي یاره وایي د پلاني نه سا ختله پلاني ورته داسې داسې څه ویل یاره یو وارې پرې وکړو وایي اوس هم هغه رنګ زیله نه راځي په دې مخ یې سره چاپونه دي او په دې ولو باندې وایي زه د دې زور ته حیران یم چې ده کې دا څونه زور وایي دا روح چې کله د انسان نه قبض کېږي دا بدن انسان ټینګولی نه شي وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق یو پنډی د بلې پنډی سره ملاو شي الى ربک یومئذ المساق الله وایي زما طرف ته به بیا راځي دا بېدینه فاسق فاجر کله چې قبر ته هم لاړ شي دا قبر ورته وایي چې تا خو ډېرې مزې او چرچې او ډېرې مشروطیانې دې کولې په مخ د ځمکه ما چې کله به راځې نن به وایي ته زما عمل وویني او دا دینداره چې د روح قبض شي دا قبر ورته وایي په انتظاري چې تا خو ډېرې نیکۍ کړې وې په مخ د ځمکه په ما چې ګرځېدې را ګرځېدې ډېر نیک اعمال دې کړي وو نن چې ته راشې ته به هم زما حسن سلوک ووینې قبر ډېر کولاو شي هغه کم ځي ته چې نظر رسي د هغې نه هم زیات کولاو شي قرآن تذکره کوي د هغه انسانانو چې د هغوی فاسقان فاجران بدکار د هغې نه کله روح قبض کېږي نو کله ورته الله وایي لقد كنت في غفلة من هذا اے نبی د خلکو ته دا اعلان وکړه پوه کا چې تاسو غفلت کې وئ د دې نه تاسو د دې موت نه د دې قبر نه په غفلت کې ای غفلت دې څوک یادوي نه مرګ د توجه نشته د الله نبی وایي اکثر الذکر هاضم اللذات اے خلکو تاسو بار بار را یادوئ هغه شی چې هغه خوندونه ختموي یعنی الموت مرګ ډېر ډېر را یادوئ مرګ ډېر ډېر را یادوئ بئس العبد عبد صحاب لها څه ناکاره دی هغه بنده چې غافله شو په غفلت کې پروت دی ونسى المقابر والبلا او د خبر ير کا قبرستان ير کا لوی لوی امتحانات پر روان دي هغه ير کړل د الله مخ ته ورتګي ير کا دا ډیر ناکاره بنده دی اکثر الذکر حازم اللذات یعنی الموت مرګ ډیر ډیر را یادوي اے خلکو د مرګ سخت ډیر ډیر را یادوي چې دا ختمون کې دی د دنیا د خوندونو د لذتونو هر وخت د خبرې سره وایا ان شاء الله که ژوندیو خیر او د الله خوښه و دا کار به داسې وکړو او تنو 90 سال عمر یو 90 سال تشتکین زمکې واغستله د 300 سال په اجاره باندې یو ټوقي وراله خلکو ته وایي خبر یې ما ته ملک الموت مړ دی وی دا سوی وی نه صحیح خبره کوم وی ولی صحیح وی که نوی مړ دی پلانی سړی با چې 90 سال عمر دی او د 300 کالو په مقدار باندې د یو ځمکه په اجاره واغسته خو پته لګي چې ملک الموت مړلی داسې لوی لوی امیدونه او د شیطان د دوکه کولو لوی لار د انسان دپاره دا ده چې مړه امید مرګ هیر دی دی وجه نه کله ته وده کېږي د خوب نه راپاڅېږي تا د الله نبي او دعا درښیي هغه دعا وایه چې الحمد لله الذي احیانا بعد ما اماتنا خو کاش چې پښتون ځان په دې لږ پوهېږي په فیسبوک ځان پوهېږي په نیټ ځان پوهېږي هغه د دنیا په آرامیتوبونو پسې لګیا دی دې ته سوچ نه کوي مسلمان چې په ما یو سخت ترین حالت را روان دی چې مرګ د هغې نه زه خلاصېدلی نه شم د هغې دپاره ماله تیاری پکار دی چې د الله نبي ما ته وایي ته سهار د خوب نه راپاسې یا هر وخت د خوب نه راپاسې دا کلمات وایه احیانا بعد ما اماتنا یا الله شکر چې تا موږ له ژوند راکه پس د دې مرګ نه ولې دا خوب دا د مرګ رور دی خور او ورور دی یو بل سره ځکه چې هغه روح التمیز د انسان نه جدا شوی سړی ودی نو هغه ته پته نه لګېږي سار دی ماسپښین دی مازدیګر دی خوا ته څوک اوړي راوړي په دې پوهېږي نو روح التمیز د ده نه تلی
نو احیانا بعد ما اماتنا، اے انسانا ہر وقت چې د خوب نه راپاسېږي لږ مر را یادوا، وإلیه النشور، الله طرف ته به مې ورګرځېدلي بیا. او چې وده کېږم کومه دعا وایا؟ اللهم باسمک اموتو اموتو، دا موت ټکې بار بار زه ورته وا، اموتو احیا. نو که څوک دا دعاګانې وایي او دې الفاظو کې سوچ کوي چې زه به مرم او د مرګ سخته ده، هی عائشہ به فرمایي وی ما به ویل چې دا د مرګ سخته به عام طور سره خامخا په بېدینوي او په دیندارو به اډوي نه، په دیندارو به اډو د سره نه وي. خو ما چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ حالت لیدل، وی زما نظر بدل ش، زما عقیده او فکر بدل ش. ما چې او د مرګ سخته خو په انبیاو باندې هم راځي، په صحابهو باندې هم راځي، په دیندارو باندې هم راځي. ځکه به حضرت عثمان د قبر نه ډېر زیات جړل، خفه به و، وی دا زمون هغه اولنی منزل دی د مرګ نه وروستو د شروع کېدلو. که دې ځای کې موږ کامیاب شو، د مرګ نه وروستو په دې اولني منزل کې موږ کامیاب شو، خو ایسته به بیا کامیاب یو. او که دې ځای کې فیل شو نو بیا به فیل یو، فیل به یو. ځکه د مرګ نه وروستو اولنی پړاو دی د دغه ځای نه شروع کېږي. او دی وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا فرمان جاری کو چې الا ان للموت سکرات، خبردار د مرګ د پاره ډېرې سخت دي. غلام حبیب شیخ حفظه الله رحمه الله هغه فرمایل وی دلته کې دا تا الا ان للموت کې دا تا باندې چې کومه کسره ده دلالت بیاي نسبتیه کوي. وی دا الله نبی وی چې زما د مرګ د پاره ډېرې سختي دي. اے مومنانو چې ستاسو د نبی د مرګ د پاره ډېرې سختي، نو زما او ستا به څه حالي؟ ولې سخته به نه وي؟ خامخا به سخته وي ګوره، خامخا به سخته وي ګوره. حضرت فاطمه یې خواته ناسته ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حالت ییني چې د هغه باندې ډېره سخته ده. وایي وا کربا وا کربا ابتاو، ای زما د پلار غمه، د رسول الله غم نشي برداشت کولی. هغه نه چې کله روح وځي د هغه غم او درد او تکلیف نشي برداشت کولی. وایي او زما د پلار غمه، رسول الله ته فرمایي اے لوري د نن نه بعد به ستا په پلار باندې زغم نه وي. ولې؟ ځکه دنیا نه چې مؤمن مسلمان انسان، حدیث کې راځي یو جنازه تېره شوه، رسول الله ویل مستریح یا مستراح منه، دا سړی یا مستریح دی یعنی د راحت حاصل که د دنیا د مشقتونو د تکلیفونو نه، یا مستراح منه دی دا په دنیا کې لړمو مارو خلکو له ټکونه ورکول، نقصانات به د خلکو کول، چغلیانې به کول، اغلا به کوله، ډاکه به کوله، دوه به په جنګر تیل، منافقت به کاو، دغلی پالیسی به کوله، نور خلکو ته تکلیفونه رسول. نو نور خلک د دنه په آرام کې شو او دته به اوس پته ولګېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مستراح یعنی هغه ته راحت حاصل شي. نو ځکه ویل اے فاطمه د نن رستو ستا په پلار باندې به هیڅ تکلیف نه، دا اوس غم دی او دا تکلیف دی بس ختم بشي، بیا به تکلیفونه ستا په پلار باندې نه. الله چې د نبی د مرګ دا حالت اصل کې پدې کې وي امت ته دعوت ورکول دي. مقصود د دې حدیث په شرح کې استادان ذکر کوي چې امتیانو زه غافل نه یم، ما ته مخکې رستو ګناهونه معاف دي، زه د انبیاو امام یم، زه چې جنت تاول تلی نه یم څوک به ځي نه، ما چې سفارش کړی نه حساب کتاب به نه شروع کېږي، زما امت به د ټولو امتیانو نه مخکې جنت ته ځي. خو سره د دې نه زه ویم چې الا ان للموت سکرات، زما د مرګ ډېرې سختې دي. امتیانو تاسو ولې غافله یئ؟ څه وجه ده چې تاسو دغه مرګ له تیارې نه کوئ؟ او اکثر الذکر حازم اللذات فرمودات یې وفرمایل چې بار بار مرګ رایاد کوي، بار بار رایاد کوي چې اوده کېږي رایاد کا، چې راپاسېږي رایاد کا، آن تر دې چې ګاډي ته وخېږي سفر کې ګاډي کې کېنې نو دا نه چې استاجي ټیپ برابر دی، سکرین لګېدلی دی، سګانې بجانې شته که نه؟ نه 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 زما مهربان اسلامی تعلیمات دا دي. سورلۍ ته وختلي نو د سورلۍ د تابعدارۍ دعا چې وې نو سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين،
پاک دی هغه ذات چې دا سورلی زمونږ تابع کړه، دا لوی اوښ دی، دا لوی هاتی دی، دا غټ گاڑی دی، دی باندې سه اعتماد الله زمونږ په قابو کې راوستی. سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین، او منګ نه یو دی لره په خپل قابو کې راوستون کی. خدا ټکه یاد لره چې و انا الى ربنا لمنقلبون، رب ته به ورګرځما. په دغه وخت کې مرګ را یاد که په حالت د سفر کې روانې. شیخ الحدیث بادشاہ صاحب رحمه الله هغه عجیب نکته دلته ذکر کوله، وای ای بندا څنګه چې نن ته د کراچۍ د پنډۍ د سعودي د دوبۍ د ملیشیا په سفر روانې او زړه کې دې دا اراده ای چې دونه وخت بعد به بیرته کور ته راځم، نو الله د الله نبی داسې فرامین تا ته درکړل، داسې دعا تا ته وښودله چې ګوره ته دنیا ته هم په یو سفر راغلی، د دې سفر نه دا عبرت والا دا ته چې اوس کم سفر د کراچۍ پنډۍ د یو ځای بل ځای کې د دې نه دا عبرت والا چې ته دنیا ته په یو سفر راغلی، په لوی سفر. څنګه چې د دغه سفر نه کور ته راواپس کېږي، دغه شان د دنیا د سفر نه به خپل رب ته واپس کېږي. په تا باندې به یو ورځ مرګ راځي. رال کرانل ډېر داسې و دي ځای کې به ناست په دې صفونو کې، ډېر زمونږ د سترګو د مخې داسې وو، ښکته پورته به شو زمونږ سره، اذانونه به یې دلته موږ ته راکول، ناست ولاړ به موږ سره درس ته به ناست، په دې لارو به لاړ رال. نن دې خاورو کې پراته دي که نه ستاسو یقین ته نه کوزېږي. دې نه عبرت حاصل کوي. د الله نبي وایي زړونو ته زنګ لګي، خو د زنګ د لرې کولو طریقه به صحیح. لاړ شئ قبرستان ته، الا فزوروها، خبردار زئی قبرستان لزئی. څه لزئی؟ تاش لزئی، لړو لزئی، فیسبوک تاسو کوي په قبرستان او دیره کې منظره او تاش پکې شروع کوي، چرس پکې اوس کوي. نه نه زما مهربان د الله نبی وایي قبرونو لزئی دې د پاره زئی چې دا ډېر بهترین را یادونکی دی ستاسو د آخرت، ستاسو د مرګ ډېر را یادونکی دی، مرګ ډېر را یادونکی دی. دې د وجې نه قبرستان له لاړ شه، او دې د وجې نه دا قبرونه پاخه مه جوړوئ چې پوخ جوړ شي نو بیا تا ته قبر مرګ نه را یادوي، بیا درته د چا دیرې او ټایلونه به را یادېږي، د چا مکان او بنګلې به درته را یادېږي. د کچو قبرونو کې د انسان په زړه کې عبرت راځي، دې ته بار بار ځئ. او بل دا قرآن ډېر لولئ، د قرآن تلاوت کوئ، دې سره هم آخرت ډېر را یادېږي، زړه نرمیږي، الله طرف ته توجه سوا کېږي. ابو حازم رضی الله عنه هغه عجیب جواب ورکړي سلیمان ابن عبدالملک ته. سلیمان ابن عبدالملک چې کله لاړو مدینې ته، وایي څوک شته؟ څوک شته داسې چې صحابې لیدلي؟ چا ورته وویل ابو حازم شته؟ ها وی ابو حازم شته، رای وستو. وی ما لنا نکره الموت، اے ابو حازم سدی چې موږ مرګ ډېر بد ګڼو، حالان کې د الله نبی خو وایي تحفة المؤمن الموت، د مؤمن سړي دپاره تحفه مرګ ده. تحفې ته خلک خوشحالېږي که خفه کېږي؟ خوشحالېږي چې څوک چاله تحفه راوړي که نه. ښه تحفه څوک چاله راوړي خلک وایي پلاني راله یاره دا تحفه راوړې ده، بار بار یادوي، هغه احسان من په ځان باندې ګڼي چې په ما احسان کړی دی. که اوس دې کې جبرائیل علیه السلام رالو د یو سړي په شکل کې وایي ما دله تحفه راوړې ده، مرګ روحونه راکوي، زمونږ د بدن نه به ساه لاړه شي، په دې ځای باندې به خوځو چې داسې وکړه چې خیر لږ صبر خو راته وکړه ودرېږه، موږ بیا ټینګېدلی چېرته شو. حدیث کې خو راځي چې تحفة المؤمن الموت، ما لنا نکره الموت، څه دي چې موږ مرګ بد ګڼو. هغه څه عجیب جواب ورکوي، هغه خو د الله په دین پوهه خلکو څه عجیب جواب ورکوي. دا جواب زما او ستا هم دی، یوازې د هغه دپاره نه دی، ما او ستا دپاره هم دا جواب دی چې موږ مرګ ولې بد ګڼو. هغه ورته وایي تاسو مرګ ځکه بد ګڼئ، وایي عمرتکم دنیاکم، دنیا هم ډېره مزېداره آباده کړې ده، ښایسته غسلخانه او پلش دې جوړ کړی، دا هغه ځي چې په هغې ته او دسماتې کې په لکاو روپۍ لګې، هغه ښایسته فوم او بیډ دې برابر کړي دي، هغه کمره او اے سی دې ځان ته برابر کړي، او سورلی دې او لباس دې ځان ته ډېر ښایسته برابر کړی دی. عمرتکم دنیاکم واخربتم آخرتکم، او تاسو آخرت وران کړی او برباد کړی دی. نو تاسو دا خوښه نه ګڼئ ان تنتقلوا من عمران الى خراب،
دا چرته ستاسو زړه مني چې تاسو د یو آباد ځای نه یو ویران ځای ته منتقل شئ؟ نو ځکه خو زما او ستا زړه هم دغه بده ګڼي. هغه قبر هغه من آباد کړی خو نه دی، هغه په منځ آبادېږي، هغه په تلاوت آبادېږي، هغه په ښه اخلاقو آبادېږي. چې سړی څه نه څه زړه کې خو وایي چې یاره زما خو اخلاق دا او کردار مې دا او هغې له تیاری ما تا کړی نه دی، نو ځکه ډېره بده ګڼو، ډېره زیاتې بده ګڼو. هغه نور داسې سوالونه جوابونه ورته کوي، په هغې کې ول هغه بهترین جوابونه ورکوي. آخرت د غافله، آخرت نه غفلت کې، مرګ نه غفلت کې. الله وایي الهاکم التکاثر، څه شي غافله کړي وي د دې مرګ نه؟ ډېروالي د مال غافله کړي وي، د مال په شهوت او خواهش کې پروتي. الذي جمع مالا وعددا، دغه مرګ سخت د نیری کړي دي، د هغې دپاره سوچ فکر نه کوي چې د خولې او د بدن لذت ختمی. داسې سخته ورځ ده. الله اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت، خلقو ته حساب را نږدې شو، مرګ را نږدې شو، مرګ نه بعد حساب کتاب دی. وهم فی غفلت معرضون، غفلت کې دي د یو څوم اعراض کوي. لقد كنت فی غفلت من هذا فکشفنا عنک غطاک، نن دی الله سترګې به کولاو شي، ته وایي غفلت کې وي د دې نه. وجاءت سکرة الموت بالحق، مرګ به تا مخې ته کي، ستا ته هغه حقایق برا کولاو کی، هر سبب پتا باندې ښکاره شي. ته به وایې چې ربنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، زما یقین رالی. الله به وایي نه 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 نه، اولم نعمرکم، زه تا نه واپس کوم دنیا ته. تا له وایي ما زندګي در کړې وه، تا خپله زندګي د دنیا په عیش و عشرت کې تېروله، ستا دې مرګ طرف ته اړو څه توجه نه وه. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله خپل علما، خپل مشران د دې دپاره هر ماخوستن به راټولول چې راځئ کښېنئ، ویل خندا او ګپ شپ او مذاق او ټوقې به نه وي، څه به وي؟ د مرګ تذکره به وي، بار بار به د مرګ تذکره کوو، د مرګ تذکره به بار بار کوو. هاي رسول الله صلی الله علیه وسلم شام ته لیږي، معاذ ابن جبل یمن ته، شام ته ابو موسی اشعری، هغه ته هم د مرګ تذکره کوي. و یا معاذ وصیتونه ورته کوي، اتق الله، د الله نه یره کوه، د الله نه یره کوه. بیا ورته وایي یا معاذ، ای معاذه، کیدای شي چې کال لا یا بل وخت لا ته راځې نو زما په قبر به تېرېږي. اته مرګ را یادوي. د معاذ ابن جبل د سترګو نه اوښکې روانې شوې. پوه شو چې د رسول الله خبرې چې کومې دي هغه څه داسې د اټکل خبرې نه دي، هغه په وحي سره لګیا دی، هغه ته الله ویلي نو خبره کوي. نو خبره یې زړه ته کوزه شوه چې زه چې راځم رسول الله به بیا وفات وي، دا خبره ورته کوي. ته چې بیا راځي لعلک ان تمر علی قبري، شاید چې ته به زما په قبر باندې تېرېږې، زه به نه یم. کله چې معاذ ابن جبل بیرته راځي مدینې ته، د رسول الله قبر ته راځي، بیرته زر واپس کیږي. چا ورته ویل معاذ ابایي وطن دی، د کلی علاقه، یار دوست، پوله پټې، قوم قبیله، لږ انتظار خو وکړه که نه نه؟ وایي نه زما دا نه خوښېږي، هسې نه زما له دې ځای کې مرګ راشي، دې ځای کې مرګ راشي او چېرته بیا زه د دې ځای نه قیامت کې راپاسم. رسول الله ما ته وایي معاذ ته ما یمن ته نه وې لېږلی او ته راغلی مدینه کې وفات یې. تاسې د هغو په ذهن کې مرګ تاوېده. د الله نبي خپلو صحابو ته چې وصیت کوي، وایي کن فی الدنیا کانک غریب، دنیا کې داسې ژوند تېروه لکه یو مسافر. یو ځل رسول الله ناست دی، د هغه په بدن باندې د چټایي هغه آثار دي، پوزکې خور دی پروت دی. صحابه راځي وایي یا رسول الله، قیصر او کسرا او مزې وکړې بادشاهان، په پستو پستو پالنګونو کینې او پاسي، او تا ته وګوره، ته وغواړه د الله تعالی نه. نبی علیه السلام راوچت شه. کله به چې یو خبره ډېره د اثر او د عبرت و، رسول الله به ورته خپل ځان لږ برابر که، ویل او مالی ولد دنیا، ما له څه دي او دنیا له څه دي. زما او د دنیا خو داسې مثال دی لکه د یو ونې د سوري د لاندې چې یو مسافر لږ ساعت کینې او بیا روانیږي. ما او تا ته هم د الله نبي دا وایي، د دنیا سره ډېره مینه مه کوه، د مرګ نه غافله کېږه مه. لوی کامیاب دی هغه انسان چې د مرګ په وخت کې هغه کامیاب شو او هغه ته کلمه د توحید نصیب شوه، د لا اله الا الله، یا سبحان الله، یا الحمدلله.
بس فقط فاز فوزا عظیما. ولی دا غفلت کې نه دی، او کله چې ته غفلت کې نه ته مرګ ډېر را یادې، بار بار ته مرګ را یادې. الله وی قرآن کی چې تاسو ممرئ مگر الا وانتم مسلمون، چې تاسو یې وی تابعدار د الله، تاسو کې اسلامی، تاسو کې مسلمانی. نو دا به څنګه کیږي چې ما او تا مرو د حالت د اسلامی، حالت د مسلمانی، حالت د ایمانی. نو دا اله کیږي چې تا ته هر وخت مرګ را یادي، ته هر وخت را یادې، بار بار را یادې، هر وخت را یادې. طلبائی لګیا هر وخت سبق وي، کله ودی خیالومي اکثری خوب کې بس کله یو صورت شروع کی کله بل. د کلندرانو تم خیالي کله گاڑی اکسیډنټ کی کنه. اکثر موږ د پېښور صدر کیون ولته گاڑی ډیر زیاتو، مدرسې مخې ته به د روډ په غاړه ناسو، بسونه مسونه دا ډبې مبې سبو جنګېدل، دا کلندران به او مغه شان چې څه نارې په ژوند والي، نو په هغه بېهوشۍ کې به هم دقه نارې والي، په هغه لاره باندې بوډ او تاکال کچګړی کارخانو دا ځایونه به وو، دې کلندرانو به هم دقه نارې والي په دغه وخت کې په نشه کې به لګیا وو. ولی ژوند یې د دې سره تېر کړی، ژوند یې د دې سره تېر که. ته ژوند د الله د ذکر د الله د دین سره تېر کا. هاي بیا چې ته کله مرې که نه، ستا په ذهن کې به هم دقه سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله اوبه راوړئ او دس کوم مونځ کومه جومات ته مې بوځئ، دا مسله څنګه ده او دا څنګه ده او دا څنګه ده. قاضي امام ابو یوسف رحمه الله هغه چې کله وفات کیږي، د هغه خواله یو کس رالی، یو ملګری رالی. هغه ملګری ته تپوس کوي، ملګری د بیمار پرسۍ دپاره رالی چې سخته ده، پې تکلیف دی پې. دا همدغه وخت کې د هغه نه تپوس کوي، وایي دا رمي د جمرات شیطان ویشتل په سورلۍ بهتر دي که نه پیادل بهتر دي؟ ملګری عالم جواب ورکوي چې یاره په سورلۍ باندې. او وایي نه غلط شوي، وایي پیادل، وایي نه غلط شوي. نو وایي څنګه؟ وایي کله چې د یو جمرې نه وروستو، د یو ځل شیطان ویشتلو نه وروستو بیرته دوباره شیطان ویشتلی یي، نو بیا په سورلۍ هغه ته تلل پکار دي. او کله چې وروستو بیا شیطان ویشتل نه یي، نو بیا پیادل هغه ویشتل پکار دي چې د دعا ښه فرصت سړي ته میلاو شي او په ځمکه ولاړي. وایي زه د دروازې نه لا راوتی نه وم چې چغې جوړې شولې، واویلا جوړه شوله چې امام ابو یوسف رحمه الله وفات شو. هغې سره د زنکدن په وخت کې دا فکر نه و زما مهربان چې بچی څنګه دی، پلار څنګه دی، رور څنګه دی. هغې سره د دین غم در فکر و. نو په دغه مسایلو کې هغې له بیا پرشته راله او ساه یې واغېستله او د دین په مشغله کې لګیا و. ډېر داسې خوش نصیبه وي چې د هغې روح قبض شي په حالت د سجده کې، ولې هغه همیشه په مانځه کې لګیا وي، تهجدونه نوافل اوابین د مانځه سره لګاوي لګاو. ډېر داسې چې د قرآن آیاتونه بار بار لولي، هغې له مرګ راشي. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله هغه چې د قرآن سره ډېر لګاو، دا آیات په وخت د زنکدن کې لولي، تلک الدار الاخرة نجعلها للذین لا یریدون علوا. دا کور د آخرت دغه چا دپاره دی، هغه چاله ورکوم چې هغه د لویۍ او د تکبر ارادې نه کوي، ځان غټ غټ نه ګڼي. خو یاد ساتئ زما مهربان، د مرګ په وخت کې چې په انسان ډېره سختۍ د هغې یو لوی وجه فقها چې کم ذکر کوي، هغه دا دي چې په معاملاتو کې عدم احتیاط، حرام خوړل نه دي. او د دې بنیادي وجه دا ده چې د بدن نه روح جدا کیږي، نو د روح او د بدن تعلق دی، او ستا د بدن غذا په حرامو شوي، نو د حرامو نه چې دا روح را جدا کوي، نو بدن له ډېر تکلیف ورکوي، ډېره سخته ورکوي. فقهاو په دې ډېر واقعات لیکلي دي مفسرینو چې د زنکدن سخته په انسان باندې چې ډېره وي، هغې بنیادي وجه دا ده چې په خوړلو کې او په څکلو کې او په لباس کې خلک احتیاط نه کوي، حرامه خوري، حرام سکي، حرام لباس دا اغوندي. نو دې وجې نه د زنکدن سخته په دې انسان ډېره زیاته وي. نو که څوک دا غواړي چې یاره زما د زنکدن سخته اسانه شي، نو دا دې معاملات نرم کړي. یعنی څه مطلب؟ معاملات د شریعت د اصولو مطابق کی، چل ول دروغ دی نه وي. مشهور واقعه ابن کثیر نور مفسرینو ذکر کړی دا د ویل للمطففین آیات لاندې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته یو قافله د حج والا روانه ده،
هلته چې رسي په لاره کې یو تن ورته مري هغه چې قبر وباسي په قبر کې یو شی خزنده یو قسم بل قسم شي نه راښکاره کېږي. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه لرال وایي که دا ټوله ځمکه قبر کوي وایي خلاصېدلی نه شي. دا خامخا به د انسان څه عمل او د ده قبر به هم دغه شان د خزندو او د عذابونو نه ډکي. د لږ هر ځای چې قبر وباسې داسې به وي بس یار څنګه یو قبر کې دفن کوي. کله چې قافلې والا واپس شو کور ته لاړ دغه معلومات یې وکړو ډېر ښه مونځ کوي تهجد کوي تقوا پرهیزګاري جهاد تبلیغ درس د قرآن هغه هره مشغله. وایي اخر کار د ده څه و وایي ده کې یو مصیبت و ده به د غلې کار کاو غله به خرڅوله یعنی غنم وړه یو شی بل شی وریجې د هغه وخت مطابق. خو چې کم وخت به ده دا کار کاو نو کور کې به د غلې ضرورت رالی نو د هغه بوجۍ نه او د هغه کمشي کې چې به دا وړه غنم څه پراته و د هغې نه به د خپل کور دپاره څه نه څه غله را درې کړله او بیا به په کم تول باندې خرڅوله. نو ځکه نن د ده دا حالو. زما مهربان معاملات سم کوي او بیا په دین کې د معاملاتو ډیر مقدار دی چې په دې سره بیا په عباداتو کې هم لذت او خون حاصلېږي. د مرګ سخت بستانه هغه صحیح معاملات چې مؤمن موحدي نور فرایض به سر ته رسې که نه یم دغه شان ملائک به راځي یضربون وجوههم وادبارهم په مخ به هم څپېړې در کوي په ملا به هم څپېړې در کوي او تا ته به وایي په پلیته لهجه باندې به ته لګیایي په بد شکل کې به ته فرشته لګیایي چې پلیت انسانه خبیثه دا خبیث روح دې راوباسه. حدیث کې راځي او کله چې انسان نیک عملی هغه د جنت مشک و عنبرو کې لت پت کړلی شوي کپړه هغه د ریخمو نه جوړه شوي کپړه راوستلی شي او دی انسان ته ووایي اے مطمئن نفسه اے مطمئن اے پاک نفسه دا پاک روح دی راکه منګله دا به په دمه دمه باندې راوباسي د دې انسان نه او ملائکې به یو بل له ورکوي او د دې روح د ایستلو دونه بهترینه خوشبو چې انسان حیران شي. عائشه رضی الله عنها فرمای د رسول الله د بدن نه چې کله روح ووتلو وایي په مکان کې څه یو عجیب خوشبو تاری شوه چې داسې خوشبو موږ چېرته محسوسه کړې نه وه او د بیکار او د فاسق فاجر سړي د بدن نه چې کله روح وځي داسې بدبو داسې ګنده بو چې دا انسان چېرته محسوسولی نه شي. خو یاد ساتئ د برزخ د زندګۍ احوال انسان دا نشي برداشت کولی الله ته پټ ساتلی دي او بیا دغه د نیک عمله سړي دا روح یو پرشته یو له ورکوي بلې بل له ورکوي په دې ورکولو کې بره اسمان ته وخیږي هلته ورته دروازې کولاو شي او د فاسق فاجر سړي روح الله وایي فما بکت علیهم السماء والارض نه پې اسمان جاړي نه پې ځمکه جاړي هغوی ټول پې لعنت وي بره پې د اسمان دروازې بندې شي لاندې سجین ته راوغورځولی شي او د نیک عمله سړي روح چې بره رواني ملائک هم خفی په هغې پسې هغه ملائک چې د اعمال به وړل راوړل اسمان هم جاړي پسې وایي ستا هغه نیک اعمال به بره راتلل ځمکه هم په هغې پسې جاړي وایي تا به په ما نیک اعمال کول. وایي زما مهربان په یو غوږ اورېدل په بل ایستل دا نقصان دی په دواړو یې واورئ زړه ته کوزه کوي د مرګ تیاری وکوئ. مرګ په هر انسان په هر ذی روح باندې راتلونکی دی تیاری هم دغه د عقیده سمه کوي هر عمل د شریعت د اصولو مطابق کوي. الله فهم دین فهم ډیر آسان کړی ما او تا ته خو کاش چې ما او تا هم لږ څه نه څه ځان وخوځو او ځان لږ په مسایلو پوهېږو معاملات سم کوي معاشره سمه کوي اخلاق سم کوي دا ټول د مرګ تیاری دی. د دین دا کړی د یو بل سره د زنځیر په شان تړلی شوي دي مرګ تیاری کې نمونځ به دي صحیح روژه به دي صحیح اخلاق به دي صحیح د الله نه یره تقوا د پکې راله د هر څه به دي صحیح مونځ دي کاو د الله د یرې نه نور اعمال به دي صحیح. د دین دا کړی یو بل سره تړلی دي خو خصوصا دا مرګ چې کله د انسان زړه ته کوشي که نه نو دا بیا د ډیرو ګناهونو نه په شا کېږي او هغه بیا جرأت نشي کولی او د دې وجې نه وایي جنازو ته حاضري کوئ بار بار ورځئ. لقمان حکیم صاحب خپل بچی ته دا نصیحت کوي چې جنازې مه قضا کوه جنازو له ورځه د دې دپاره چېرې تا ته مرګ ډېر را یادېږي چې نن د ده جنازه ده فعلم انک بعدها محمول پوه شه چې سبا ته هم دغه شانته روانې
نو چې روانې تش لاس بځي څه خو وکړه که نه ځان له هغه ځي له څه تیاری وکړه ځان برابر کا او الحمدلله د دین شعبې په هر طبقه کې الله تاسو ته اساني کړې دي د عامو خلکو دپاره عوامو دپاره د تبلیغ مهنت اسانه لار ده پکې ځئ اصلاح بم کیږي دغه شان د بچو دپاره د مدارسو لار تربیت په صحیح طریقه باندې کیږي دغه شان د جهاد لارې د ته الله کولاو کړي دي د یهودو او د نصاراو سره مقابله وکړئ دغه شان په خپل کلي علاقه کې در باندې الله لوی رحم کړی دی دین درته بیانېږي وقتاً په وقتاً قرآن درته بیانېږي دا ټول ستا د مرګ تیاری دی او دې ته ځان تیار کا هوښیار سړی هغه دی چې په هغه باندې یو لوی بوج را روان وي او د مخکې نه ولسه تیاری وکړي قمقل سړی هغه دی چې مړی د سبا کار به وي سبا کو بیا ګیري بیا ترې وتلی نه شي نو ځان ګیروئ مه اکثر الذکر حازم اللذات مرګ بار بار را یادوئ د را یادولو بهترین طریقه تاسو ته ما بار بار ویلې هر سړی ځان نه په حلالو پیسو یو کفن والی چې دا زما کفن دی دا په کور کې پروتي هغه کله ناکله رالی هغې ته ګورئ او هغې کلو بچو ته د هغې تذکره کوئ کله ناکله بچو دې کپړو کې به ما راتاووئ زه به مړ یم خپلو بچو ته خپلې بیبي ته د دې تذکرې بار بار کوئ د زړه نه به م زنګ لرې شي انشاءالله او د دین سره به محبت پیدا شي الله تعالی دې وکړي چې هر وخت په ایښ او په اودو په سفر او په حضر هر وخت څنګه چې ما تاسو ته په دعاګانو کې ویل چې اوده کېږي هم د الله نبي تعالی تعلیم درکوي چې اللهم بسمک اموت و احیا دعا کې لږ سوچ کوه چې مرم به نن خو کټ کې په خپله سملم خو بیا به مې نور سملی وې چې را پاسېږم الحمدلله الذي احیانا بعد ما اماتنا نن خو را پاسېدلم خو کېدای شي بل ځل به بیا به اړو را پاسېدی به نشم چې په سفر زیم وې یا الله دې کې خو لاړم را واپس بشم او بیا دا زه چې په دې کم سفر راغلی یم دې کې بیا واپسي به زما په اختیار کې نه وي هر وخت مرګ را یادوه انشاءالله ته ګوره ستا په نیکو اعمالو کې به ډیره جذبه بیا شوق به دې ډیري الله تعالی دې وکړي چې هر وخت زمونږ او ستاسو مخې ته مرګي هر وخت زمونږ او ستاسو مخې ته د مرګ را یادېدلي او زمونږ په مجلس کې کم سے کم ستا یو مجلس په یو ځای کې وشي یو ګنټه 2 غنټې یو 2 منټه پکې دا خبره کوه چې هلکه دا مرګ هم یو خطرناک شی دی ګوره پته نه لګېږي ته به مخکې ممرې یوې ته خفه کېږي کېدای شي زه دنه مخکې مړ شمه او هسې چې زه مړ شمه که نه نو دا به څنګه صورت حالي دا به څنګه چلی یو وخت به د پلاني اعلان هم کېږي زما به هم کېږي دا یادوه بار بار انشاءالله توجه به دې برابري دین ته الله تعالی د عمل کولو توفیق راکړي بارانه دپاره اوسه دعا وغواړئ اللهم اغثنا غیثا مغیثا مریعا مریعا عاجلا غیر آجل بیمارانو له دعا وغواړئ اللهم اشف مرضانا واشف امراض المسلمین اللهم اقض حاجتنا واقض حوائج المسلمین مړو دپاره نږدې وخت کې څونه مړي شوي دي دې کلي کې هغه د صمد امیر صاحب د کور والا وفات وه هغې له هم دعا وغواړئ چې الله یې صبر نصیب کړي استقامت نعم البدل الله ورکړي نور غمونه نه الله وساتي دلته څونه مړي دي الله دا ټول وبخه او دعا وکړي چې الله موږ ته بار بار مرګ را یاد کړي زموږ زړونو کې الله د مرګ تذکیرې د مرګ سوچ او فکر همیشه تازه لري سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان د نورو بیانونو لپاره زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ راحت الله 777